طالبان وایي کابل ښار کې مو د داعش ډلې یو پټنځای له منځه وړی. طالب چارواکي وایي د کابل ښار د 18مې امنیتي حوزې اړوند خیرخانې سیمه کې د داعش ډلې پر یو پټنځای د عملیاتو په ترڅ کې د داعش ډلې 2 غړي وژل شوي او یو بل یې نیول شوی دی. د طالبانو حکومت وایي ذبیح الله مجاهد د یکشنبې په ماښام فبروري په 26مه چې د قبل 9 سره سمون لري چې دغه عملیات تېره شپه د خیرخانې سیمې اړوند په شهرک ذاکرین سیمه کې ترسره شوي دي. مجاهد ویلي چې د داعش ډلې غړو په دغه شهرک کې پټ ژوند کوه چې په خبره د عملیاتو پر مهال د 2 میله کلشنکوفونو او ځانمرګي واسکټونو په ګډون یې زیاته اندازه مهمات هم د هغوی لاسته ورغلي دي. د طالبانو حکومت وایي زیاده کړې ده چې د داعش ډلې یادو غړو په کابل کې د بریدونو پلان لره چې هدف ته له رسېدو مخکې له منځه یوړل شول. داعش ډلې تر دا مهاله په کابل کې د هغو پټنځایونو ترسره شوو عملیاتو په اړه څه نه دي ویلي. پر همدې مهال یو شمېر عیني شاهدانو ویلي چې دغه نښته تېر ماښام 6 بجې پیل شوه چې د څو ساعتونو لپاره یې دوام وکړ. دغه سرچینې د نوم نه خپرېدو په شرط امریکا غږ ته وویل چې دواړه لورو له سپکو او درنو وسلو څخه کار اخیسته. سرچینې وویل چې د نښتې په ځای کې د خلکو د هستوګنې کورونه هم وو او تر دغه عملیاتو مخکې د طالبانو لخوا د تخلیې خبر هم نه و ورکړل شوی. تر دا مهاله په دغه پیښه کې ملکي وګړو ته د زیان رسېدو راپور نه دی ورکړل شوی. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو تر دې مخکې د کابل ښار په کارتین او سیمه کې هم د داعش ډلې پر یو پټنځای د عملیاتو پر مهال د بهرنیو اتباعو په ګډون د څو داعشیانو د وژل کېدو خبر ورکړی و. ذبیح الله مجاهد هغه مهال ویلي و چې د داعش ډلې دغه ګروپ د کابل ښار په وروستیو بریدونو کې لاس لره. دا و زموږ چمتو شوی ویډیو. تر بیا ښه وخت ښې چارې.